انسانیت تراغلے ہو رب کائنات ددی احسان باطنہ کئی چو او مومنانو تاسو دا خبر یا ساتے او مسلمانانو تاسو دا خبر یا ساتے چو اللہ رب العزت فرمائی چو یا ساتے ما دا دنیا دا پارا عالمی پیغمبر کلے گلے رے آبی محمد الرسول اللہ لے گلے رے صل اللہ علیہ وسلم او کہ انٹرنیشنل بین الاقوامی امت سو کی چی منی نامی دا مومنان گردو دی الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من سلك طريقا يطلب به علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة صدق الله العظيم دا منصوری خویو نکڑو منگا دا دار خلقیو دا منصوری خویو نکڑو منگا دا دار خلقیو دا شیخ الہن بابا نوسیو دا کردار خلقیو سبحان اللہ آغا بنوروی چی غیرت ورت سرور خکاری اغب نوروی چه غیرت ورتا سرور خکاری من خلیلی جذب لرو من دا انگار خلقیو سبحان اللہ ملا عمر فضل الرحمن مفتی ندیم زمانے سبحان اللہ ملا عمر فضل الرحمن مفتی ندیم زمانے من حق فرس دا دلائلو دا انبار خلقیو ماشاءاللہ او دا رو دینیل تید چفیم مخنیوے نکوی دا رو دینیل تید چفیم مخنیوے نکوی دا وحف موسائم پرعون لا دا گزار خلقیو سبحان اللہ واجب الاحترام واجب العزت صدر مجلس دا حق کاروان اہل سنت والجماعت علماء دیوبند پا اسمان باندے نوے زلیدن کے ستورے دا علماء حق ترجمان جناب فضل حق صاحب او دا دے علاقے کلا پٹولا صبح دا دے علاقے نم جندے کون کے حضرت مولانا فیر فیاض الکریم سے دا مدرسہ تعلیم القرآن نمائندگان نگرانان مالیار باغبانان
मौलाना ज़ियाउर रहमान से औदावी वालिद मोहतरम सरालिमी दीन मौलाना अजीज़ुर रहीम से दामत बरकातुहुम और उलमाए देवबंद पासवान वाली तर क़यामत पूरी जलीदुन के शख्सियत फिर अजीज़ुर रहमान अज़हरवी से नव्वर अल्लाहु मरकदहु खलीफ़े खास कारी अब्दुल अजीज से दामत बरकातुहुम मजलिस की नास जय्यत उलमाए किराम कुर्रा हजरात द पाकिस्तान द देवबंद सरा तालुक लरुन की तारुलू में शेरगढ़ सरा रूहानी रिश्ता मजबूत सा तुमको उलमाए किरामो और द नेर बंगला कायदाबाद पदीन बांदी मयनो मोमिनानो मुसलमानानो औरीदुन को अस्सलामु अलैकुम रब्बे करीम अजीम एहसान दे जिजमा बनते आजिज और कमजोरी ते पदुमरा द्रुन मजलिस के मौका राखला द रब्बे कायनात गंश में एहसानात दी और बदगा एहसानात की कुरानी मजीद फुरकान हमीद इंसानियत बानी द अल्लाह रब्बुल इज्जत यौली एहसान दे जिदे कलाम फजरिया सरा इंसानियत द जनावर तो द दायरे न राहुत और अशरफुल मखलूकात को गर दे नाजीम मजलिस दे कारिसे मोहतरम तिलावत को लो और जमाजहन था यो मंजर स्तर को तमखे तमखे तके दलो कि दड़ेरो अहादीसु न छोड़ और कुछ दी कि कम मजलिस के द रब करीम द खालिक कायनात द कलाम अजीम तिलावत की गई अल्लाह रब्बुल इज्जत नूरानी मखलूक फरिश्ते डले डले दबी मजलिस हाजिरी ढेर खुशहाल एदम रूहानी खुराक मिलावे दो अल्लाह रब्बुल इज्जत दी दकार अब्दुल अजीज से दगस्तरी चिनन बदी सिमा बान ढेर शाखुला द रब करीम द अजीम कलाम पर खिदमत की मसरूफी अमल ली देजम की तरोहानी खुराक और कवि द अल्लाह द कलाम द वेनाव द फोदो द फारा दावे द हुकूक अदा कौल द पारा खिदमात सर अंजाम कवि रब करीम दी कारिस मोहतरम दावे माता चिसुमरा दारी दी अगटोल द दे अजीम मेहनत की मजीद द तरक्की और कौलो दे तो मजीद तौफीक और की नो परिश्ते दासी मजालिस उतराजी दाड़े अजीम मजलिस दे यो सहाबी दे उसैद इब्न हुज़ैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आवाग फरमाई यो शबा मा द सूरतुल बकरा तिलावत शोरो को और दगा तिलावत दौरान की जमा से कम रखी ची कम अस तड़े शो आगा अस पुराने शोरों को जोर शोरों को चेड़ और जेर शोरों को मंगो तो वो टूकुने शोरों को और ची कलम मा तिलावत बस को न दगा अस पहुं पकलार शो
ما وی بیا تلاوت شروع کو اس پخپل معاملے کی بیا سرگردان شو اگے اگے زیل او چیلو ترفکی او ٹوپو نہ شروع کلو ما سورے بکر بیس کاف کلو اس کی دے پخپل دے مانی بے ادرے دو پارام سرو ادرے دو وی ما بیا شروع وکلو او چی بیا می سنگ شروع وکلو اس بیا ہم اگا معاملے شروع کلا اگا ورانے شروع کو ما وی قرآن پاک بند کو زکی چی خواکی می بچے ہو اس دیر زورور زناور دے مای اسی نا زما بچی تا نقصان ورسی زخمی نکڑی نوی ما چی کلپور تا اکتل نوی دا سی توری وریدوی باقی کی دا سی روشنیانی دیویشان بلی دلی دا منظر وی ما وقتو سحر مانزکی ما ڈاریک مسجد نبی تا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تزان حاضر کو طول معاملہ میں ورطا مخیط کی ہودا چی درشان کسا حالات رات دشپی مخیط راغلو محمد رسول اللہ تاسو طولو اے صلی اللہ صلی اللہ رات ایو فرمائن چو سیدہ تالا تلاوت دا سارا پوری کڑاو نخبو داد اس کا کڑے نے برابر ابوا کتا دا سارا پوری دا تلاوت کڑو دا مدینی منوری طول خلق با دا اللہ رب العزت دا نورانی مخلوق دا پرشتو با دا خلستر گس دیدار کڑے وی مجالس دی درانہ محفلو نا دی دا پکی جنو میٹنگ دی اللہ رب العزت محبوب صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک کی فرمائی سوگیو دینی مجلس کی کینی امام غزالی رحمہ اللہ حدیث نقل کرے دے احیاء علوم فی الدین کے سوگ پیو دینی مجلس کی کینی شریک شی پارٹیسپیشن پکیو گی کل دے دا دی مجلس نا رخصتی گی اللہ رب العزت دے شرکت کو ان کی تا دے مومن مسلمان بندتا دا ذر رکات و نوافل و ثواب برکوی او ذر رکات و نوافل و ثواب برے دا محمد الرسول اللہ دا امت صلی اللہ دا کم امت دا نبی علیہ السلام دا امت دا پکی منشن کوم زکا یا واقعی طرف تتاسو بوزم دا پکی زکا ہم چی دا جانان دا امت دو رکات ہوئے دا بل امت نا ولی سم سلوہ دا عیسیٰ علیہ السلام و تسلیمات متعلق راضی چاہا سفر کولو جبریل امین و تراوے روایات کی موجود دی اللہ رب العزت ورطی زمان و تسلام ہوایا اب اے مخامخ بدے غربانی چی دا سپین گٹلا دا دی دیدارم کی وکا چی دا گل تکم امامینا روانا دا جبریل امین راضی جیسس دا عیسیٰ علیہ السلام و تسلیمات دا اللہ رب العزت سلام ہوئی او بے پی دا آگا نیر پا غاڑا بانی دا غر پا سکا بانی کم سپین کمر چوا حلتے بوت لو او چلتے بوت لو دروازہ پی لگی دلے وا عیسیٰ علیہ السلام دن نکو یو کس ولار لے یو بزرگ ولار لے اغن وافل کئی عیسیٰ علیہ السلام تی تفوس کئی تدہ کم وخن پا عباداتو کی مشغول وی اور تا جواب دوئی زمان 1500 وکال اوشو چی بدی زیبانی ولار ما تش نوافل کم اللہ تا تندیکم سجدہ لگو ما جبریل امین سر عیسیٰ علیہ السلام دا غزین را رخصت شو عیسیٰ علیہ السلام تا جبریل امین وی ورے کا بلا معاملے را تخیم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حوالے سرا رب کائنات فرمائی چی دا دی بزرگ دا 1500 عبادت دا نوافلو او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امت برکات نوافل دا برابر ذر رکاتا مڑے بیولا ضرب ہم ورکوئے کالکولیٹر بستاسو سو کی شکستو پری تب ہو کی چیرے دا سوابونا مجھ مارنے نشی دا خیبر دا مدینی منوری شمال تا چکم جنگ شیو پائے کی مالی غنائم ملاو شو یو صحابی پائے وانی بیزنس وکو او آگا غنائم
فائز آف وار چې ورته ویلې کېږي د هغې نه هغه صحابي ته 30 لاکھ درهمونه چې چینج کوو او کیاو دا اړو ټیم اخلي بهرحال د هغې منافع چې وه زمونږ د اوسنۍ کرنسی مطابق 30 لاکھ آرے تا منافع شوا محمد الرسول اللہ ترائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او آغیر تے دا واقعی مخطا دا گٹ دا تفصیلات وران دیکلل نبی علیہ السلام و تسلیمات ورطا اوفر مائل او تا تزیو گٹ منافع دا دین و نخیم اور تے ولین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ازما امتیان دا فرن مانزن مخ کی دور اکاتا نفل کئی دیتا بساوار دا دی 30 لاکھ پیسی چی سوک صدقہ کی لانے نبوتا سیوا ملوی سبحان اللہ دا پیکیجز دا احسانات دا چاہتا ملاو دی امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت دس باتن سرنے لگی چی دا یو خیر معاملہ ہوشی دا غز باطنی سرینے لگی محمد الرسول اللہ غز باطل منکڑی دی چی دا کار منکوئی یو حدیث کی راضی دا سی سڑے با جنت تا نداخلی گی کم کس چی سکی پری دا غز باطل کوی ستا سو دی 400 کی وقت سوئی دیتا دا 400 دیتا دا بس ملکڑ نور پا بارڈر دے کر زورس پا بارڈر ہو رہا رہے زباطل ہو تو زباطل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم منکڑی دی سوچ زباطل کہیں نویا بچر دزی سیدھا ٹکٹ پا رکم دے لی دا جہنم مالم دا سی اور راگے تلوی کپڑی آنا میزی ویش تا مسئلہ نشتا واہنا وی تو برا سر اللہ عرشم ہے بلکل برا سر اللہ عرشم تندی تے خوچی ماں ہو کا تن لکوئے شم پی نو بہر حال کہ سب اردو مرا باطل خشے نہ دے خو بوئی کلم دکان تا خبر برا ونڈون ٹیم کم دے نو چھے بوئی کلم نا دکاندار تمی وی ستا سر دا جمی دا ٹول نا مینگا بنو سے جوڑا کا پرتیا روا رہا نو 3500 ہوگا 3500 بانے روا گا ستا بے ہوتی آگا ٹیلر لے ہوگا ٹیلر ہوتا نا ضرور پہلے اور مالے وہ پلاسٹک کی بند رہا رہا زہو میں بدے لارے بدے خو بدے قدمونو پوئے شم آچے پتا سوک پیخشو ہے رہے بارا راسی دی واغ است نو پی به کوسه په کوسه ی مونی ز نو جوړا راست په تبای را لکه نکاله چې ما ته میسج بیر تر راغې مولانا صاحب نو ما یو شاګرد لور په سفر کې روانو په به مو ته دا وی مې منګریا ته خو لاړې او چرت په دې جامو کې زما مخې لرا نشي وای ولی مې به ما ته دغه بے غیرت را یادې ما د سو کوي ته ممبر وانی سکی تیز تیز زب تیز خیر دے ہمائی کوئی چی کنزلی او دیوامو کی مشہور ہے دو کنزل کی نما تا پوسا مکو جی مون کو پختو کی کنزل خور مور ترور دگی توائی چی آگا بدا بدا یادش یو کس پا معاشرہ کی بے غیرت تا دینا زب ہوتا سوئے محترم بے غیرت سے غل دے داکو دے آگی تا سوئے چاہاں تو ہی دازے ڈیر درون دے بدی زے کی ہم آیا موت ای من گریا کتمات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واسطر آکے نمائی بیلگر ملی سے ہم فرمائے ہو اللہ رب العزت دا خور سروبہ بھی لازین من گری ہوئی تا ثانی بیلگر زما مشران ناسی خلیف مجاز ناسے زو جزان تلن دا بابا جی سرا زد آگی دا خوب خور سم نرسا اول رابا سیو چٹے شوئے ہوا دا اسلام آباد نا آئی جی پی تا شوئے ہوا بے آئی جی پی کڑے ہوا آر پی او تا آر پی او کڑے ہوا زمان دلی ڈی پی او تا ڈی پی او بے آ ڈی سپی تا کڑے ہوا ڈی سپی سچو تا کڑے ہوا جی دی مولانا بلے خلال آس کے
چار صدق و تسوی پخلو لو علاس کی لکھا سا ساغا پلار زم پخلو با علاس ننے خولے ساغا نکا تاریخ گورا اگز ما کابر اخلی ندی بندی کری کستان وسی کر وسی راشی آل دیوبند تا دیوبند دا بچو مخی تا ودری دین شنو پخلو لاس کی لگو دا بڑی را لگ کبا نائی سی چو سے ما تا ورسف وکو چیر جس تابانی فوٹرل کیس دے او مند بانی فایار کو کو خپا کی گو دمانی جماعتی منگری ازما سے او احسان وکی وی ولی مائی ہر زی کوئی چی دا سانی بیجلی گردے نوزو خو جیل تا نیمتلے ما بانی خو سختی ندی تیری شوی نو لحاظت تے او کار وکا زد بانی بد نیم جلوس نو باسم تکلیف در تا نجوڑم راش ما ارسٹ گئی ما بانی فایار وکی دا وسنی پیسنا ما باندې فیار وکي ځکه چې شعر راغلی د بنیګاړه نه کمزګي نه د بنیګاړه نه ډایرکټ سیز راغلی زما په خیبر پښتونخوا کې خو داسې غیرتمند نه و ټول د سیل منه بې غیرته دي چې په ما باندې تاڼې ته تللي وې په ما باندې کوټ ته تللي وې د سیل منه د ډي چوک پیداوار دی بې غیرته دي اخو را باندې تللی نه شو د پیرنګي بچي په ما باندې د اسلام آباد نه اکشن واغستو چوسه ما ته اتکړی واچوه دا خلک ما ته په مینه کې ثانی بجلیګر وي چې لږې خو به دې نقشې قدم لاړ شم لگے خو بدے لار لار شما چیسی لگ لگ خو بگی رشتے را جی چلتا داغا زخو ایم دا خو دا پیزان لان دی دلو تیم نرسا دوم را عظیم تاریخی جرنیل نو بہرحال ارشد پر ریدیسیز نو خبر نہیں فضل حق سے ناشنا دعوت را لشوی ہو او بس تو سیزونے مزونے تیار کرو ایمون لپا بسو کی دو بوت لرو طریقہ را عظیم لہذا نئے فایار کو نہ تارسٹ کو نہ دیا عدالت تبوزو اس نہ کو سیز منگا بس پٹ پٹ ختم پٹ پٹم میں شکر دے جدہ دیو من دے نعرہ تکبیر علمائی تیوبان زندہ بار علمائی تیوبان زندہ بار میرے خالی سے اللہ سے ساسو ٹول بری سیزو لو پیے گئے فضل حق سے افساقہ بگی گیرہ سپینہ شوار ڈپارٹمنٹ چرتا چاہتا سوال کئی اور بیچی دا پیرنگی بچے چیلنج کڑے چاگلا وقت حاضر حکمران ہوئی دا غیپا سینٹ کے اوپا نیشنل اسمبلی کے اوپا صوبائی اسمبلی کی ہولڈ ہوئی دا سے خلق بیچا تا منت کئی پا بس کی اوپا بوزی کا دا ڈائریک اٹیک کئی الحمدللہ زدہ آغا سرزمین دیوبند پا آغا شاخنوں کے دا دیوبند ثانی دا دارالعلوم حقانیہ اگوڑا خٹک روحانی بچیم چی دا وقت جابر بادشاہ پا ما ایکشن نشی آغستے زما پا خبو کے کینے و ما تا دا روح بسوال کی حمدللہ نو بے ما توی ستا زمانت من پا 108 کے وقت بہرحال دا تازہ واقعی دا زمانہ ڈریورم زمانہ ننے خبر زمانہ پتنگان ماں نن خبر کلو او دا دل سرشندری دیوبندیر ماں نبی خبر کری ناسی لگ گونتی زبدا کابیرو یاد تازہ کر او دیب علماء تا بدا شرکر پتہ ہو لگی چنن زمان روڑ تا کات کڑے ہو لگی دی نو دا وقت جابر بادشاہ حکمران آگے چیلنج کرو زب دیبانی پخر کوم زب دیبانی کمزور نفکار او زب کی زکر خپل ویم صفتون نکم زمان عظیم الشان در کاروان سے نسبت تے داغی تعروف کو زمان صفت و میفت و سرنلی او صفت خش ایدیم نو ایک دو دیگا صفت خش ایدیم نو تو بہرحال زمان نسبت تے داغ کاروان سرا چننی تاست دا خیستا خیستا گلان دا علوم قرآنیہ دا رب کریم دا روحانی علوم نا دا عظیم کلام نا چی دا قرآن مجید پا نام سر یادی گی دا غین دا گلان دیتا اغا منتقل کو نن تاسو گوری ساسو بدی مجلس کی پس پینو گف پگڑو کے دا خکولی خکولی گلان ناست دا چا در کر علماء دیوبند در چا در کر واری دا نیر بانگ دے قائد آباد اسیدون کو دا چا در کر
علماء دیوبند او پتہ نہ لگی جس کا علی بس کی گی پاکستان دوا د دې وطن د نظریاتی حدود او باونډریز بهترین انداز کی پروټیکشن کون کی علماء دیوبند با سکال هم گفت در کئی فروز کالی د وفاق المدارس العربیہ چې د علماء دیوبند نمائنده بورډ دی رجسٹرڈ بورډ دی چې د هغې ماتح دا طلبا دا درجه بندینو والا درس نظامی والے اگزین و امتحان ور گئی دا آغا بورڈ فروز کنے ریفورڈ پروز کال بدغ نہا لس میشتو کے دا دارالعلوم دیوبن فی زیافتا آغا چینو آغا مدارسو چھ بورڈ دے وفاق المدارس العربیہ پاکستان پا یو کال کے سلور او یازرا شپک سوا دری سلویخ حفاظ جوڑ کرا ما ته ځینې خلک وایي ته به را دیوبند دیوبند ونې کوې نو زه کار کوم او چې کار کوې نو کار به یادېږي د کار مظاهره به کېږي د هغې ریزلټ او آؤټ فټ به راځي نو څه کاري وه ما ته امید دی بلکې ما ته یقین دی دا د دیوبند بچي دوی قرآن لا خپله سینه ورکړې ده خپل ژوند یې ورکړی دی شریعت اسلامي باندې خپل سرونه شیندلي دي وختونه یې شیندلي دي تاسو پر اسټیج باندې ناست دي 24 ګنټې د الله کلام یې ورکړي دي قرآن یې ورکړي دي اسلام یې ورکړي دي دین یې ورکړي دي انشاءالله تاسو به ګورئ سکنې رپورټ چې موږ به د 74,000 ریکارډ ماتو دیوبند بےغیرت خون نہ کرے بےغیرت سوک خون کی چاگڑی چال آسو نے چلا کڑو دا بار جوڑی آئے سغیرت خون کی انشاءاللہ بدے میدان والے وطبل یو ملگرے زمان زیرے در کئی چی پروس کالے تیر وقت کی آغا دیروجی چی خبر رکڑے ودے 74,000 آغا اللہ پاتیاز ربانے وانے دو دیو بندین پکپلا خبر رکی کلکی آغو پا دین مارے نن کئیو آغا ریکارڈی مات کا ریکارڈی سکے مات کو انشاءاللہ دا پیغام دا وصل در قوم زکا پا مات دی محمد رسول اللہ دی آشکار بانے 100% یقین دے دوی په هر سخت کې په هر مشکل کې په تنگ دستۍ کې په مشکلاتو کې که غاړه ورکړې ده نو د رب کائنات کلام یې ورکړې ده او سوچ په اخلاص سره د رب کلام نه غاړه ورکړي د رب کلام د رب عظیم د کلام عظیم د محبوب د هغې په چا چې نازل شوی دی د هغې اعلان دی سوچ دې کتاب نه غاړه ورکړي الله هېڅ کته کوي نه بلکې الله یې اوچتوي گلشن لگولے رے او بدی کی دا اللہ رب العزت دا کلام عظیم اگا خوشبودار گلن تیاری گی کہ انشاءاللہ پا مستقبل کے با دا دے علاقی پا الوہی الہامیہ یعنی پہ الہامی علوم کے بعد تدیزم کی روحانی خدمت کے انشاءاللہ دا اللہ کلام فرقان عظیم کلام عظیم دا دا خیر کتاب دے دا ہر یو چیز حقوق وی رائٹس وی چاگا تڑے تڑن وکی آگے تو وہ سبجیکٹ کی گی آگے تو وہ زان مینشن کی یا ساتھ دا احسانات تھی بدے احسانات کی ما خبر تس بات نہیں کولا اگر زیر بلک واپس را شو مولانا سے تس باتن زور سبق تے لاڑا مگر تس کچھ لاڑو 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 چر تے لاڑو نو بیر تر عالم کپ کے گئے نو بیر تا رالم نسباتن داد نبی علیہ السلام ہم بدشی و داد رب کائنات ہم بدشی علماء تو ہوئیم چھے مشکات شریف حدیث کے بائے کہ نبی علیہ السلام دالیم تعریف کرے دا و مستغنی دا بسی مستغنی آجا چیزا رجینا دا و چاپ جبن و بلد نظر نساتی مال چاہے تولی نظر نساتی زین بی تو اسو رگی کتلی جی نظرونا مظرونا پریدہ چھے بیری پا کوسا و پا محلہ مانی بیزتا کئی دا غین دا خدا چتو تطرح نہ کرے او الحمدللہ اللہ
وتل کل ایام نداولها بین الناس ولی کووید 19 کی تاسو وکتل چې دی علماء د غربا لنګرونه بل کړه خبرې تاسو څه چلو کړ هغه کانسپټ هم ختم شو چې دا د اړې ملا دی سره دا په جبون مای نظر ساتي الحمدلله علماء دیوبند له په خپل محنتونو په اخلاص سره الله رب العزت هغه مقام ورکو چې اوس د عالم په جب باندې دامي نظرې ما ته خو تاته د کم ځای نه راځي نو زه ورته وایم د هغه ځای نه راځي چې ستا هلته تصور هم نه کېږي تصور هم نه کېږي وایي مونږ ته یې ووایه که نه ما زه څه بې وقوف یم چې خپل سیکرټ تاته وایم منګل صاحب رحمه الله نور الله سوري دامت برکات ان خبر ہوئے شیخ سلیم اللہ خان سے چکم دوں گے وفاق صدر نور اللہ مرکز ہو وے دے اگر تن کے منو اتا تے تو لازمی خدمت تے اچھے رقم دے نہ لازمی داڑے دو کو پنی تم نے تا تو ائی لازم بگے نیم میپ گرم کرے دے باغ اس نشی گوے دا وہ صرف جیب گرم لے نور سن نشی گوے نو بہرحال باطن حدیث نظر اس ہتے علماء تم میں داش سپرے دے خپن رے مان امامتی کوے خپل نړۍ باندې خطابت کوي نیغې نیغې خبرې کوي ولې زمونږ د دې کاروان سرخیل څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغې حقیقي وارث او جانشین به د ځمکه باندې څوک دی علما دي او د دغې علما د کاروان بې سرخیل او جرنیل څوک دی مولانا عبدالرحمن صاحب دامت برکات نوایا چې فضل حق سیب الله لاس ور کړی لري ما دې تپوس کو ال ته خوشاله کدل ته خوشاله پسور کې شو چې اختر خو می وس راغلی لري خوشالي خو را باندې وس راغلی دا خادی خو را باندې وس راغلی دا نو هغه سرخیل هغه جرنیل هم د محمد رسول الله د تعلیمات مطابق چې د مکی مکرمه غټو غټو سردارانو خانانو ته ډیمانو کو هغه مینټلی ټارچر کو مختلف انداز کې هغه ته تکلیف ورکو تر دې پورې چې زما د آقا په حرم باندې الزام ولګېدو د هغې د کور ودانۍ په حوالے سره د بې ادبۍ او د بې عزتۍ کوشش وشو محمد رسول الله په خپل مشن کې مخکې روانو د هغه مشن حقیقي وارث او پاسدار پاکستان ته امت مسلمه ته پورا انسانیت ته رب کائنات د مولانا فضل الرحمن سے دا مبارکات او ملالیه په شکل تور کړی دی دا غي پیغام داله چې نیوی خبرې وکړي نارې تکبیر الله اکبر فضل الرحمن زنده باد نو خبره د باطنی نتاوی کو زما په خیال لا بیان زما به دغه باندې ختمی نو باطن د الله رب عزت هم بدی او د چا بدی دا رسول الله هم بدی تاسو وای صلی الله علیه وآلہ وسلم یو احسان یوز باطنا رب کائنات کو خپل کلام کی یوز باطنا کہیں کم دے گئی سز باطنا گئی آیا داوائی چی ماتا سلا دا اشرف المخلوقات ٹائٹل در کرے لی تاسو ما پسند سرو کی فلائی موئنگ انٹیٹی کے پزما کی گرزیدن کی مخلوقاتوں کی بہترین اشرف سپر لیٹیو ڈگری استعمال شوئی را آگا خلق کرتے ہوئی ہے نا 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 دا دا احسان تذکرہ نا آیا اللہ رب العزت پل کلام کے دا دی تذکرہ کئی داس باطنہ کئی چھ او دا بنگلے او دا نیر بنگلے قائد آباد مومنانو تاسو لما کا پرائی در کلی دا چی تاسو پی سوچنا کوئی تاسو پی فکرو نا کوئی پلاننگ او منصوبی پی جوڑا ہوئی نا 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 آیا اللہ رب العزت دا دغی احسان تذکرہ کئی چی کلی کلیستر کی می در کلی دی چی تاسو پی کتنا کوئی داس باطل کئی نو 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 آیا اللہ رب العزت زمان دا گوگنو تذکرہ کئی آغاز باطل کئی چی گوگنو می آوری دول در کلی دی تاسو پی خیر خیر خبری آوری نا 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 اللہ رب العزت آیا دا جب خبر کئی چې جب می درکړی دا چې پاره سره تاسو وینا کوي گویاي کوي خبرې کوي نه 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 الله رب العزت آیا زما استاد الله سیا دی چې وری باندې مون کارو نکو فراق کو آیا تاسو باته نه کوي نه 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 آیا الله رب العزت زمون ته دخپو دز باته نه خبره کوي چې مون په نیک اعمال ته ځو مون په مزدوریانو رزق ګټلو لږو نه
نه نه نه نه آیا د پسینو تذکره کوي آیا د زناورو نه د پیدي اوچتولو زباتنه کوي نه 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 الله رب العزت که زباتنه کوي نو څه زباتنه کوي لقد من الله عزیز محترم مشر ناست دین به تپوس کې چیر را آیات مال کلام نه وی کنا دا چرته دیر والے دا قران لقد من الله یقینا الله رب العزت باطن کوي على المؤمنین فمؤمنان وانی فمسلمانان وانی اذ بعث فيهم رسولا اذ بعث فيهم رسولا امام بتا دو کہ سوندر محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم او الله رب العزت محبوبا فرمائے انا حظكم من الانبياء وانتم حظي من الامم او امتيانو تاسو دا خبر اوري په کلاو غوغلو اوري دا انبياو نا زستاتو په حصہ کې رسیدلې ما او دا امتونو نا تاسو زما امتيان ګرځېدلی اي دا سپیشلټی دا د انټرنیشنل پیغمبر د عالمی پیغمبر چې پارټیشن ته نو راغله پوره ته دنیا انسانيت ته راغله او رب کائنات د دې احسان باطنه کوي چې او مؤمنانو تاسو دا خبر یا ساتي او مسلمانانو تاسو دا خبر یا ساتي چې الله رب العزت فرمای چې یا ساتي ما د دنیا لپاره عالمی پیغمبر کله غلره ابي محمد رسول الله لګلره صلی الله علیه وسلم او انټرنیشنل بین الاقوامی امت سو کی چې منی نامه دا مؤمنان ګرځول دي دا مؤمنان دي دا اکثر دغه کې مونږ انټرنیشنل امت یې مونږ له دې احترام پکار دي قدر پکار دي دې شکریا دا کول پکار دي چې الله رب العزت مونږ د عالمی پیغمبر سره ګرځول یو عالمی امت یې ګرځول یو نو رب کریم خپل کلام کې یو ځای د احسان تذکره کوي او پکار دي چې دا وکی ځکه چې موسی علی السلام هم د ارمان او تمنا کړی و تی ویلو کاش چې زه محمد رسول الله امتی عیسی علی السلام او تسلیمات هم دا یو ارمان کړو چې کاش زه چا امتی وې هغه لوی پیغمبران ارمانونه کړی دي الله رب العزت خالص په مونږ باندې احسان کړی دی او دا غي اس باته نه کوي چې دا نیر بنگلې قائد آباد مؤمنانو ما تاسو ته په افریقا ته کې د عالمی پیغمبر در کړی دی صلی الله علیه وسلم او دا عظیمه هستی دا د کائنات روح روا اول الانبیاء آخر الانبیاء خاتم الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امام الانبیاء هم دا کلام الله سره ما تحت سرندر دے سر ٹٹے راغی تا نو چھ گلو دمرا عظیم الشان پیغمبر اگر دا قرآن ما تحت دے او دا نیر بنگلی او دا قائد آباد مومنانو منگ لہو بے پاولا نہیں درجہ کی پکار دے چھ منگ قرآن تسوکو سر ٹٹ کو سو تو کو فریدا دا دی ما تحت شو دیتا سبجیکٹ شو دا قرآن امنو